Assalamu alaikum dear student. نن زمونږ ټاپک دا دی چې مونږ لاینکس انسټال کو دا غیر لپاره د ټول نمخ کې مونږ ورچوال ماشين چې دی ورچوال دی دا مونږ د دې لپاره انسټالو چې په کرنٹ اپریټینګ سیستم کې بل اپریټینګ سیستم انسټالو دا هغه مونږ ورچوال باکس استعمالو بل اپریټینګ سیستم چې دی هغه مونږ په ورچوال باکس کې انسټال کو او مونږ سره زمون په کرنٹ اپریټینګ سیستم چې دی دا غي فایلز وغیرہ ډیسټرب نشي دا ټول نمخ کې موږ به داسې کوو چې لاړ به شو یو براوزر په کولاو کو چې کوم براوزر هم ستاسو خوښي دلته به ټایپ کو ورچوال باکس انټر اولنی کوم لینک چې راشي آرټیکل وی ایم ورچوال باکس په دې باندې د دې وروسته موږ به داسې قصه وکړو چې ډاونلوډ ورچوال باکس 6.1 باندې کلیک کو حاجی د دې مونږ به ورچوال باکس ډاونلوډ کو دا مو سره د ټایپس رااله مختلف قسمه ټایپس دي نو مونږ په وینډوز اپریټینګ سیستم کې چې دی هغه کې مونږ ورچوال باکس دا غیر لپاره ډاونلوډ کو نو مونږ به په دې وینډوز هوست باندې کلیک کو کو چې نور اپریټینګ سیستم بل اپریټینګ سیستم لپاره استعمالو ډاونلوډ کو ورچوال باکس لکه میک شو اپریټینګ سیستم شو یا لاینکس شو نو دا غیر د میک لپاره او اس ایکس هوست دی او لاینکس لپاره چې دی لاینکس ډیسټریبیوشن دی خو اني هاو مونږ به چې دی وینډوز هوست باندې کلیک کو نو زموږ سره به ډاونلوډینګ سٹارټ شي خو دا الریډي ما ډاونلوډ کړل نو زه به دا ډاونلوډینګ کینسل کوم ځکه چې ما سره الریډي دا ډاونلوډډ شته د دې نه وروسته مونږ به داسې کوو چې دا مو سره ډاونلوډ شي نو مونږ به لاړ شو فولډر ته زه فولډر ته رالم په ډاونلوډز کې دا ما سره پروت دی ورچوال باکس 6.1.32 دې باندې ډبل کلیک کوم یس ما سره انسټالیشن سٹارټ شو زه به داسې وکړم نیکسټ دې کې څه چینج کول ته ضرورت نشته الریډي مالا فات راغستی دی کوئی لوکیشن زه چینج کول غواړم نو زه به براوز باندې چینج کولی شم خو اني هاو زه غواړم چې دا ما سره سیو شي هم په دغه ډرایو کې نیکسټ دا اپشنز چې راکړلي کریټ سٹارټ مینیو انټریز کریټ ا شارټکټ آن ډیسکټاپ بس دا هم دغه شان ټیک دي نیکسټ د دې وارنینګ دغه کېږي مو نه یس او نه انسټال نو سره ورچوال ماشين چې هغه انسټالیشن سٹارټ شو دلته داسې قصه وکړم چې انسټال ووم دا به 4-5 منټ اخلي دا ما سره زما ورچوال ماشين چې هغه انسټال شو فینیش دا زما ورچوال ماشين ریډي دی چې زه په دې کار وکړم د دې ډاونلوډ کېدو نه وروسته مونږ داسې کوو چې لاړ به شو خپل بیا براوزر ته او دلته لاینکس آیسو فایل به ډاونلوډ کړو لاینکس آیسو فایل د دې نه وروسته ډاونلوډ یوبنټو ډیسکټاپ باندې به کلیک کړو د دې نه وروسته اوبنټو 20.04.3 LTS دا ورژن چې موږ سره لیټیسټ ورژن دی په ډاونلوډ به کلیک کوو
نو سره به ډاونلوډینګ سٹارټ شي. خو اینی هاو دا ما چې دی ډاونلوډ کړلی نو زما د ډاونلوډینګ ضرورت نشته، دا به زه کینسل کړم.